कमजोर ठोलता पजमा बांधे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बादस हम्दु सलातु सलाम अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। संगीचे तासु पाइलाम किदा चिनन यो जलिब्या दिगासु जमा सय्यदुल फुकरा ज़ीनतुल अवलिया सनदुल वासिलीन हुज्जतुल कामिलीन शेखुल मशाइख हजरत साहिब मुबारक बदामन की अज़ीमुश्शान सालाना कॉन्फ्रेंस शुहदाए करबला और बिलखुसूस सय्यदुश शुहदा अल्लाह दी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक नूरी नज़ल लख्त जिगर हजरत सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक ता अकीदत दी सलाम पेश कवल दी पारा मुंगा तासु प दरबारी आलिया कादरिया चिश्तिया करीमिया की जमा शवियो दगी महफल पाक सदारत फरमाई साहिब मुबारक नूरी नज़ल लख्त जिगर पीरी तरीक़त रहबरी शरीयत साहिबजादा अल-हाफिज अल-हाज पीर सईद हुसैन साहिब अल-कादरी जान नशीन डाक बाबा जान अलैहि रहमा इंशाअल्लाह अन करीब पस्टेज बांधी तशरीफ फरमाशी। मोहतरम सामिईनो, इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक दादी अल्लाह दी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक दिल्लुर तरफ ना मनसाओ और अगा नवासा दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक जिदी अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक प इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक बानी फखर कवलो च रब्बुल आलमीन दी अल्लाह दी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक प औलाद की दी अली शेर खुदा मुश्किल कुशा अलीउल मुर्तज़ा रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक प औलाद की दी इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक वंदी शख्सियत पैदा करदा दी अल्लाह दी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक प दग शख्सियत बांदी फखर वो औ कची त उगरो दी वफा दी पूरा कवलो पवादी बांदी पूरा कवलो बांदी इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक प तारीख दी दुनिया की दासी पूरा वाला गड़ा दी अल्लाह दी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक सरे दासी वादा पूरा कड़ी दा चिदी अगी मिसल और मिसाल मौत आता प तारीख की चीता हम न मिलावीगी नदी अगी न कबल दासी वादा चा पूरा कड़ी और नब दी अगी न बाद दासी वादा सूद पूरा की लकसरंगी वादा ची इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक दी करबला प मैदान की पलसम मुहर्रमुल हराम दी आशुरी मुबारक की परेज बांधी प 61 हिजरे की इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक दी करबला प मैदान की पूरा कड़ी वा उम्दगा महफल पाक ताल्लुक और निस्बत आगे अजीम हस्ते था कुमी हस्ते मुतालिक चिदी अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक इरशाद फरमाई इमाम तिरमिजी अलैहि रहमा मुबारक अहफल किताब जामिउ तिरमिजी की अबवाबुल मनाकिब की दी हजरत सय्यदना अबू सईद अल खुदरी रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक न रिवायत रा नकल कई दी अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक इरशाद फरमाई अल हसनो वल हुसैनो सय्यदा शबाब अहलिल जन्ना। इमाम हसन और इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक प जन्नत की दी तमाम नौजवानान सरदारान दी बल तरफ दा उगरो दी अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक इरशाद फरमाई जन्नत तब हर यो इंसान दिजवाने प उमर की दाखिली की बल तरफ दी अल्लाह रसूल मुबारक इरशाद फरमाई जी जन्नत दी नौजवानान सरदारान दब इमाम हसन और इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक भी दी तरफ से इशारा दा चे जन्नत की सुमरा खालग हमरा जमा कीगी अगर जन्नत चे दियागी जिनत और दियागी खाइस दाब 1 लाख सलीर जरा अंबिया किराम भी दी अगी जन्नत सरदारान दाब इमाम हसन और इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हुमा मुबारक भी
न अगर इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु मुबारक ता अकीदत दी सलाम पेश कवल दी पारा दग महफल पाक इनेकाट शवा बिला ताखीर दग महफल पाक आगाज व इब्तिदा रब्बुल आलमीन दी अजीम कलाम दी तिलावत नकौ तिलावती कलाम पाक दी पारा जमल तमिसियम इदगी जामिई इमाम और पेशवा हजरतुल अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद हसीब करीमी साहिब दा माइक ता तशरीफ रावड़ी अखबल मखसूस अंदाज की दगी महफल पाक आगाज और इब्तिदा रब्बुल आलमीन दी अजीम कलाम दी तिलावत नौ की जनाब कारी मोहम्मद हसीब करीमी साहिब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام
سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. अफजल है कुल जहां से घराना हुसैन का, अफजल है कुल जहां से घराना हुसैन का, नबिया का ताजदार है नाना हुसैन का। एक पुल की थी बस हुकूमत यजीद की, एक पुल की थी बस हुकूमत यजीद की, सदिया हुसैन की है जमाना हुसैन का। जज़ाकल्लाह बारकल्लाह सनल जज़ा। दाव जनाब कारी मोहम्मद हसीब करीमी साहिब मखसूस अंदाज की दगी महफल पाक आगाज व इब्तिदा रब्बुल आलमीन दी अजीम कलाम दी तिलावत नौ का। मोहतरम सामिईन, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मुंगवता सो आगा खुश किस्मत यो चिकुम दीन और कुम किताब दे अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक दुनिया तरावड़ाओ। अगर दीन और अगर किताब मौत आता असल हालत की वसम मौजूद था। कुरान मजीद फुरकान हमीद की हिस किस्म तहरीफ न दशवा, हिस किस्म रद बदल न दशवा। हालान की दी कुरान मजीद दी नुज़ुल न कबल रब्बुल आलमीन द्री आसमानी किताबन नाजिल करियो, सल सहाइफ रब्बुल आलमीन नाजिल करियो। लेकिन अगा किताबन पहपल हाल बादी बाती नशो बागी के रद बदल वशो कागा दीन दी हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक हो रब्बुल आलमीन अजीम मकाम मेर कड़ाओ। अजीम कमालात और मौजिज़ात मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक तमिला शयो। लेकिन दी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक दे तक सरा अगर दीन पहपल असल बादी बाती नशो बागी किताब की तहारीफ वशो दियगी नबाद ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक रब्बुल आलमीन अजीम कमालात और मौजिज़ात फिर कड़ियो। लेकिन दियगी मुबारक व तक सरा दियगी किताब पहपल असल बादी बाती नशो नन हम अगर इंजील शरीफ मौजूद था लेकिन पहपल असल बादी नदा दे रब्बुल आलमीन दी तरफ न चिकुम इंजील नाज़िल शो अगर इंजील बादी नशो। लेकिन इमादी ता खुशकिस्मती दा कि अगर किताब हम पहपल असल बादी दा अगर शरीयत और अगर दीन हम पहपल असल बादी दा कुम दीन ची दी अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक रावड़ाओ। वाजह सदा कि अगा किताबना पहपल असल बादी बाती नशो इमाद किताब नबी बादी नाजिल शवा किताब कुरान मजीद पहपल असल बादी बाती शो। वाजह उलमाए किराम लिखी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक तक कडेल लो अजमत मिला शो। लेकिन दियगी मुबारक नबाद दियगा पर उम्मत की दासी शख्सियत मौजूद न हो जगह इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक वंदी पहपल विनु बादी दी अगी दीन हिफाजत कराओ दासी शख्सियत पाते नशो जगह दी हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक वंदी दी पहपल दीन पहपल विनु बादी दी अगी हिफाजत कराओ। पागी की दी उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक वंदी शख्सियत पाते न हो जगह पहपल विनु बादी अगर बिना चिकल दी उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक दी वजूद मुबारक नवाजी बाग किताब बादी प्रिवजी तुम किताब के बादी अल्लाह पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक बादी नाज़िल शवा दे अवली सिपारे कदी आयाती करीमा बादी राजी फसयकफीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम। दादी अग बिनो फैजान और बरकत दा चिनन मौता त दीन हम पहपल असल बादी बादी दा दे रब्बुल आलमीन दी तरफ न नाज़िल शवा किताब हम पहपल असल बादी बादी दा
وجدا مخکینی کتابونه په خپل اصل باندې پاتې نشو ځکه په هغې کې داسې شخصیات موجود نه وو چې د خپل وینو په مقابلې کې د هغې دین حفاظت کړی شهنشاہ کربلا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دی کربلا په میدان کې داسې عظیمه قربانی دی الله دی رسول صلی الله علیه وسلم مبارک دی دین دی حفاظت دی پر وړاندې کوي چې هغه شان دی قربانی په تاریخ کې چا هم دی خپل دین دی حفاظت دی پر نه وړاندې کړي ځکه هغه امام حسین رضی الله تعالی عنہ مبارک تا په دواړو لاسونو باندې عقیدت دی سلام وړاندې کوو چې هغه امام حسین رضی الله تعالی عنہ مبارک د کربلا په میدان کې د خپل 72 رفقاو سره داسې عظیمه قربانی دین اسلام دی پاره ورکا د دین اسلام دی حفاظت دی پاره د یزید ظلم که هر څومره هم سیواو د یزید جبر که هر څومره هم سیواو کچې د په تاریخ کې د یزید د ظلم باندې دی هغه مثال نه پیدا کیږي په بل طرف ته په تاریخ کې د امام حسین رضی الله تعالی عنہ مبارک د قربانۍ مثل او مثال هم نه پیدا کیږي کچې ته یو طرف ته د یزید د رب العالمین د نافرمانۍ مثل او مثال په تاریخ کې نه پیدا کیږي په بل طرف ته د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ مبارک دی هغه وینو چې کومې وینې د کربلا په میدان کې د سجدې په حالت کې د امام حسین رضی الله تعالی عنہ مبارک دی پاک وجود نه وتلی وي دی هغه وینو مثل او مثال هم موتا ته نه ملاویږي بلا تاخیر دغه محفل پاک مخې طرف ته بوزو مولانا شوکت علی کریمی صاحب ته ملتمس یم مایک ته تشریف راوړي خپل مخصوص انداز کې عقاید و جهان صلی الله علیه وسلم مبارک په مدح سرای باندې زموږ تاسو زړونه منور کی جناب مولانا شوکت علی کریمی صاحب ته نعره تکبیر نعره رسالت تاجداری ختم نبوت تاجداری ختم نبوت صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله شوق و محبت سرا وسلم عليك يا حبيب الله دا الله خلی نبی ته سلام هم یہ ہر صحابی ته سلام تمام تابعین سلام وایما هم ہر تب تابعید سلام پنعمان بن ثابت میری سلامی ود ہر حنفی سلام د بغداد
पकामिल स्वामी दे सलाम हम ख्वाजाए अजमीरी ईद सलाम पता ताई सरहदिया शेख जुनैद पिशोरित सलाम ननु पवलियानु कि सैयद ताइफ दे शेख जुनैद बगदादी सलाम लगमीनी मोहब्बत बाने सुभान अल्लाह इमाम शाह अहमद रजा तमी सलाम दे वायम हरियम बरेलवी सलाम तमाम की शरीफ साहिबा में नजर सर दे विधि विधि तलमाल की सलाम ननु रात हम वाड़ मुर्दान विधि हरियो अमीन सलाम बशीर गुल से मुबारका विधि सलाम हम हरा बची वसीत सलाम दिकामियाब चीतु इसरा निस्बत वायम हरियो अजीजी सलाम नो जमा पीर रहमत करीम कामिल वली दे वली इब्नी वली तसलाम जमा पीर रहमत करीम कामिल वली देनो इब्न वलिद सलाम करी शौकत अली बमिनवाय विधि हरियो करीमित सलाम शौकत अली बमिनवाय विधि हरियो करीमित सलाम योनाथ शरीफ वायमा होटरोल बेरा सरवाई पमीना मोहब्बत बेरा सरवाई सही है कहने जी जवाब राखे पमीना बेरा सरवाई दाखुले सोते खबर यालिखो की प्रेवतल दाखुले सोते
خبر یال خو کې پریوتل سیال د وسنا لري سیال آل خو کې پریوتل تاخل جسوب دے خبر یال خو کې پریوتل تاخل جسوب دے خبر یال خو کې پریوتل تاخل خبر یال خو کې پریوتل حسی چی دناز داسی مڑائی ورو قتلائی حسی چی دناز داسی مڑائی ورو قتلائی تور خلو سترگو خبر یال خو کې پریوتل تور کې پریوتل داخل جسوب دے خبر یال خو کې پریوتل داخل جسوب دے خبر یال خو کې پریوتل څنګه چې رخسارې لهجابای را سرګر کړلو څنګه چې رخسارې لهجابای را سرګر کړلو اللہ ہو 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 اللہ اللہ موبہا پخپل اخفل ځای باندې پرېږدي خپل ځای باندې کېنئ صاحب مبارک تلارور کې چې مخکې سټیج ته تشریف راوړي محفل پاک شروع ده نعت شریف شروع ده د هغې د ادب احترام تعظیم خیال به ساتو خپل ځای باندې کېنئ صاحب مبارک تلارور کې چې صاحب مبارک مایک ته تشریف راوړي سټیج ته تشریف راوړي خپل ځای باندې الله موبہا کېنئ صاحب مبارک تلارور کے جی صاحب مبارک مکہ سٹیج تے تشریف راوڑی اللہ موبہا صاحب مبارک تلارور کے صاحب مبارک تلارور کے مکہ سٹیج تے تشریف راوڑی ملاوی کوشش اس تو کرے انشاءاللہ صاحب مبارک کو بات کی اور سرا اخلاص سرا امین محبت سرا ملاوی دی صاحب مبارک تلارور کے جمع مہربانیوں کے صاحب پروستو ټول سره ملاویږي د پروګرام نظم او ضبط مه خرابوئ دا کم خلک چې په مزار کې کرسي پوړو کې ناست دي نو دوی دپاره لاندې خبر بس شوی دی مهرباني وکړئ مخکې راشئ
دا کم خلک چې په کوړو کې ناست دی او دا زما आवाज اوري نو مهرباني وکړئ دریم لګېدلي دي مخکې تاسو دپاره کوشش دي نو مهرباني وکړئ مخکې راشي الله مو بخښه نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ سید الاولیاء ڈاک اسم الخیر شریف بابا جان فخر اسلام فخر پاکستان سیدنا و مرشدنا کامل ترین پیر سید حسین صاحب مبارک داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن سیال دا حسن نالر سیال آل خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن ہنسی دنا زلا سمڑا خبر یان خو کی پریوتن سیال دا حسن نالر سیال آل خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن سنگا چی رخ ساری لہی جابائی را سر گل کھڑلو لیکن خلاص کر سبحان اللہ ہوئی سنگا چی رخ ساری لہی جابائی را سر گل کھڑلو سرا بندی شاہان خو کی پریوتن ہے سر کے سرا بندی شاہان خو کی پریوتن سیال دا حسن نالر سیال آل خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن یار لسورا اور رب سورا اورا حسن ورکڑے دے آئے یار لسورا اور رب سورا اورا حسن ورکڑے دے سوش پوشتا نقل خدایا لخو کے پریوتن سوش پوشتا نقل خدایا لخو کے پریوتن سیال دا حسن نالر سیال آل خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن داخ کو لے جسوم دے خبر یان خو کی پریوتن لاڑو میراج لمنتا حدود کراس کڑلائے لاڑو مرس بگسئی اسمکا اسمان خو کی پریوتن ستور مرس بگسئی اسمکا اسمان خو کی پریوتن سیال دا حسن نالر
سیالان خوږی پریوتل دا ښکلی جسوم دی خبر یال خوږی پریوتل دا ښکلی جسوم دی خبر یال خوږی پریوتل دادا سلجی دا مروت دلبرا دے خیال می داسی دے دادا سلجی دا مروت دلبرا دے خیال می داسی دے دا چید دنیا حسینان خوږی پریوتل دا چې د دنیا ټول حسینان خوږی پریوتل سیال د موسم لارې سیالان خوږی پریوتل دا ښکلی جسوم دی خبر یال خوږی پریوتل دا ښکلی جسوم دی خبر یال خوږی پریوتل اے محبوب حسینان در تہران دی اے محبوب حسینان در تہران دی خکلی خکلی دا جہان در تہران دی دمرا خکلی زما خوگ دل برا دمرا خکلی زما خوگ دل برا چی گلان دا گلستان در تہران دی مبارک مہدی تنون نزیاد زلی کی یا رسول اللہ مبارک مہدی تنون نزیاد زلی کی یا رسول اللہ سپوږمۍ ستوري د اسمان درته حیران دي یوازې رضوان ګوته پخله نه دی یا رسول الله یوازې رضوان ګوته پخله نه دی یا رسول الله د جنت حورې غلمان درته حیران دي حسندارې خوشبودارې تولې زلفې یا رسول الله اے محبوب عاشقان درته حیران دي عاشقان د زمانې پرېږده چې جړېږي یا رسول الله عاشقان د زمانې پرېږده چې جړېږي یا رسول الله بے زبان حیوانان درته حیران دي داسې ښکلې پیدا شوی زما خوږه دلبره داسې ښکلې پیدا شوی زما خوږه دلبره ښایسته ښکلې د کنعان درته حیران دي زه یوازې حاجي شمس الرحمن نه یم یا رسول الله ټول د ځمکې ته اسمان درته حیران دي جزاک اللہ بارک اللہ سن الجزا دو جناب مولانا شاکت علی کریم صاحب مخصوص انداز کی عقائد و جہان صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ببارکاہ کی عقیدت پر زبان اڑانے کی ناتخانے پدے حصے کی زبدن ورکام جناب زر محمد صاحب تا مائک تشریف روڑی مختصر وقت کے حفل حاضری ہو لگئی جناب زر محمد صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا
حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ دزڑپ سر میں دل کلی دوالونا یوم قدام دوڑ دجانا کلی دی یوم مدینہ دا دوڑ دجانا کلی دی یوم مدینہ دا دزڑپ سر میں دل کلی دوالونا یوم قدام دوڑ دجانا کلی دی یوم مدینہ دا دوڑ دجانا کلی دی یوم مدینہ دا نبا میرا مدینہ شی نبا مکہ معظم شی اسی زمان دزڑ پکور کے ماترا یادر لمحاشی او پزڑ کی گرزی زمان تلہا غیا تو یوم قدام دوڑ دجانان کلی دی یوم مدینہ دا دوڑ دجانان کلی دی یوم مدینہ دا دسڑ پسر میں دل کلی دوانو منا یوم قدام دوڑ دجانان کلی دی یوم مدینہ دا دوڑ دجانان کلی دی یوم مدینہ دا یو کی خیستا ابی زمزم دی اے بلکی کجوری چمپ چم دی لارو کسو نئی قربان شمام خوری زخم نمرغم دی کنا پکشتا دے دا کجروش نباغنا یوم قدام دوڑ دجانان کلی دی یوم مدینہ دا دوڑ دجانان کلی دی یوم مدینہ دا دزڑ پسر میں دل کلی دوانو منا یوم قدام دوڑ دجانان کلی دی یوم مدینہ دا دوڑ دجانان کلی دی یوم مدینہ دا خوند کعبی پتوافنو کی دے ام دروزی پسلامنو کی دے ریاض الجنت و دسو پیناستا حجی بخوند غازینو کی دے حجی بخوند غازینو کی دے او ډیر مزګړي زکا بي خواږي منځونه یوم قدام دواړه د جانان کلی دي یوم مدینه دا دواړه د جانان کلی دي یوم مدینه دا د زړه په سر مې دي لیکلي دوه نومونه یوم قدام دواړه د جانان کلی دي یوم مدینه دا دواړه د جانان کلی دي یوم مدینہ دا خوند کعبی پتوافنو کی دے اے ہم دروزی پسلامنو کی دے ریاض الجنت و دسو پیناستا حجی بخوند غازینو کی دے او ډیر مزګړي زکا بي خواږي منځونه یوم قدام دواړه د جانان کلی دي یوم مدینه دا دواړه د جانان کلی دي یوم مدینه دا د زړه په سر مې دي لیکلي دوه نومونه یوم قدام
دواړه د جانان کلی دي او مدینه دا دواړه د جانان کلی دي یو مدینه دا कसरत मोहम्मद नबे पैदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत मोहम्मद नबे पैदा पैदा कड़ी बरब नवदा दुनिया कुल जहान द मोहम्मद बरुई पैदा शो मोहम्मद दे द तमाम जहान आबा नबुवत को मोहम्मद बांधे तमाम शो निश्त बसल मोहम्मद अंबिया खुदे मगन बेशक ची बंदरे नूरी कुल वाला सिफात दे परित्या और रहमान द मोहम्मद द दर खाकरोबियम कमी खुदे नका ददे दरा जुदा जज़ाकल्लाह बारकल्लाह सनल जज़ा दाव जनाब जर मोहम्मद साहिब मखसूस अंदाज की दिया कायद जहान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक दे शहर मदीना अगा अरमान मंगवता सुतावलान देखो मुहतरम सामिईनो मकामा की सुमना खालक पड़ो की नासली या महफल पाक ना बहर नासली आगे टोलता आजिजाना दरखास्ता महफाली पौरी फरमायला जमुन तदगी महफल पाक मुकर्रिर और खतीब नजवान आलिम दीन दीनी व मजहबी स्कॉलर हजरतुल अल्लामा मौलाना मुफ्ती इकरामुल्लाह जुनैदी साहिब इंचार्ज दारुल इफ्ता जामिया जुनैदिया गफूरिया खतीब जामिया मस्जिद अज़हरुनी हयाताबाद सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह درود پاک شریف پر اسروای خو تقریبا 3 پاور ټیم جمع و شو چې زرا غلې صاحب مبارک د تداسي ګولستان جوړ کړي دی او داسې رڼاګان او داسې خسته محفل ته جوړ کړي دی استاد د ذوق او شوق او استاد جذبه ماونه لیدا نو دا سیدا چې ګلستان کې چې کم دی ګلستان کې او باغ کې مارغان خوشاله نه دا د ډاک بابا جی سے مبارک ګلستان دی مریدان ټول بلبلان سبحان الله لوګون کې راویښ شي او بیدار شي او خو محبت سره وایي درود پاک صلی الله علیه یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ اے محبوب شمس قمر در تحیران دی سبحان اللہ ملائک جنو بشر در تحیران رب در کڑی در لاخ کل تو رستگی قیمتی لالو گوہر در تحیران پاک اللہ پدا سلو منصب بادشاہان وڑ بہترے کرت حیران
یخنا کل توری زلفی لرکڑی د اسمان ستوری او نمر در تحیران دا جمال او کمال داسی خزان یا رسول اللہ مخلوقات د بحروں پر در تحیران دی اشاری سرس مگمئی دکھڑا گزار د دنیا ټول زورور در تحیران دا خسته زلفو دی داسې خوشبوئی دا ټول ګلونه مشک عنبر در تحیران دی طاهر وای تدرب داس محبوبی محبوبان درب اکبر در تحیران سبحان اللہ نعت شریف وایم مختصر او بیا به د سه مبارک دا شهنشاه چې پروت دی د منقبت بوایم ان شاء الله خو محبت سره به आवाज راکوي او نعت شریف را سره وایي بیا به د بابا جان مبارک منقبت هم را سره وایي څنګه برابر کړم شمس و قمر تا سرا څنګه برابر کړم شمس و قمر تا سرا تا دیدار پلا مکان کړو د الله سرا څنګه برابر کړم شمس و قمر تا سرا څنګه برابر کړم شمس و قمر تا سرا تا دیدار پلا مکان کړو د الله سرا شمس و قمر ګل دي ستاله مخا منور سبحان الله سبحان الله وای نه محمد سبحان الله وای شمس و قمر ګل دي ستاله مخا منور دا چې زلی دل کې دی دا چې زلی دل کې دی دا چې زلی دل کې دی سلام خرنا سرا دا چې زلی دل کې دی سلام خرنا سرا دې در بلا مکان کړه الله سرا دې در بلا مکان کړه الله سرا څنګه شمس و قمر تا سرا څنګه برابر کړم شمس و قمر تا سرا دې در پلا مکان کړه د الله سرا دې در پلا مکان کړه د الله سرا دانا پاک خلق ستاسو صفت وکړي دانا پاک خلابس ستاسو صفت اگاندی سمر خوک شیرین لگی یا رسول اللہ سمر خوک شیرین لگی سمر خوک شیرین لگی سمر خوک شیرین لگی یا رسول اللہ سمر خوک شیرین لگی یا رحمت اللہ سمر خوک شیرین لگی صفت اللہ سرر آدھی در پلا مکان قرب اللہ سرر سنگ برابر کرما شمس و قمر تا سرر سنگ برابر کرما شمس و قمر تا سرر آدھی در پلا مکان قرب اللہ سرر آدھی در پلا مکان اکڑ دا اللہ سرائے نو دا امامتی اکڑائے کولو انبیاء تا
غلطي وکړه ټول انبیاء وتا سکت یادېږي نن سکت یادېږي نن سکت یادېږي نن امام الانبیاء سره سکت یادېږي نن امام الانبیاء سره د در بلا مکان وګړه الله سره د در بلا مکان وګړه الله سره څنګه برابر کړما شمس قمر تاسرا څنګه برابر کړما شمس قمر تاسرا د در بلا مکان وګړه الله سره د در بلا مکان وګړه الله سره کل شان د اولیاء بمنی سبحان الله کل د اولیاء بمنی او په نظر کې د اولیاء ډیر سر دې تیز چشمان د اولیاء بمنی سبحان الله تقدیرنا بدوها سبحان الله بشك دا فیضان دا اولیاء بمنی سبحان الله پاک اللہ یہ خبر بھی پپٹ رازنو یہ ډیر عرفان دا اولیاء بمنی یا پخپل کفتے خین قطب دے چھوڑ کڑے سبحان اللہ لوی سلطان دا اولیاء بمنی بخدمت یہ دو بخلاص شل عذاب خادمان دا اولیاء بمنی سبحان اللہ دیر زیاد خلقی پا ذکر کی مشغول کرلے دا احسان دا اولیاء بمنی سبحان اللہ اے طاہرہ درب ذکر کی ہر وقتی مریدان دا اولیاء بمنی اے طاہرہ درب ذکر کی ہر وقت مریدان دا اولیاء بمنی نم پر میں عالی شان دے ڈاکو سامان دے پر میں عالی شان دے ڈاکو سامان دے پر میں عالی شان دے ڈاکو سامان دے چپٹ کھولی دا اولیاء کی سلطان دے پر میں عالی شان دے ڈاکو سامان دے پر میں عالی شان دے ڈاکو سامان دے چپٹ کھولی دا اولیاء کی سلطان دے پر میں عالی شان دے ڈاکو سامان دے پر میں عالی شان دے ڈاکو سامان دے پاک اللہ ورکڑے شان مین پہ دے غنی سبحان پاک اللہ ورکڑے شان مین پہ دے غنی سبحان پاک اللہ ورکڑے شان مین پہ دے غنی سبحان زکت اخبل سان فاحر جواد خان میں علی شان دے سامان دے میں علی شان دے سامان دے کوئی چپا ڈولے اولیاء وگی سلطان دے پھر میں علی شان دے
غسل सामान दे फिर में आली शान दे غسل सामान दे कामिल वली दरबा इंसु जिन इकड़ी अदब कामिल वली दरबा इंसु जिन इकड़ी अदब अशआर ज़मानी इंस जिन जिन्नात में से गया जैसे मुबारक को फरमाए कि खलवत की प्रूत मौदशपी और जिन राजी बमा बांधे चापी करी सुभान अल्लाह देखा मिले वली दरब इंसो जिन ये खड़े अदब मकाम दौसियत कलावर में आली सामान में आली सुभान दे बच्चे तड़ा रोज तो दमान वली ने वली गोस ने गोस पीर ने पीर पैदा शिखाना गानी वली अल्लाह दे देखा हम कामिल तरीन फखाइज जमा दयार नदी खबर सो फखाइज जमा दयार नदी खबर सो खबर शी लिख बनक दी दगदर सो क जमा दयार पमग दचा नजर शो क जमा दयार पमग दचा नजर शो ओ बनक आंदी बलफात या नजर सो तदीदन ताकत ही चा सरनिस्ता दी अफ्ताब तकते नशी बराबर सो कहर सो दिल बरांडीर दी पजहान की बल बनवी जमा यार वंद दिल बर सो ल हिजरान बल सख्त बलानिस्ता दे दी न गांधी जख्मी पदा नश्तर सो ओ बनरसी की साथ बा आसान या रसूल अल्लाह ओ बनरसी की साथ बा आसान या रसूल अल्लाह ता पगम ची खौरी न गांधी बसर सो ची बिल्कुल बस्तर गुविने अशनाई का कि बिल्कुल बस्तर गुविनी अशनाई का दरहमान पसिंग बनबी बे हुनर सो जज़ाकल्लाह बारकल्लाह सनत जज़ा दाव जनाब मौलाना मुफ्ती इमदादुल्लाह जुनैदी साहिब मखसूस अंदाज के अव्वल हाजिरी वाला गवाला मुहतरम सामिईन व बिला ताखीर खिताब दे पारा दावत पेश कहू लेकिन देगीना कबल जब आजिजाना दरखास्त कम महफिलो टुल कला और टुल मकसूद अगा उम्दा बयान खिताब नबी चिपागी के मुंगा तासो दी अफल अकायद और नजरियात ना खबरदार की गो जे आया जमुन अकायद सदी जमुन नजरियात सदी जमुन ईमान सदा नंदे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक पनुम बांधे जुड़शव दगा महफल पाक इमिजा अकीदा दे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक मुतालिक सदा दे सहाबा किराम मुतालिक सदा ननका जिक्र इमाम हुसैन वाली दिशिया तो फतवा लागी देगी मिला से जवाब को दगा अकायद नजरियात ना मिले पदग बयानों ने सरा खबरदार की गो लिहाजा दे किताब शुरू की दो न कबल जदी अवल नवाला तरखीर पूरी सुमर खालद हम नास्ती तोलता आजिजाना दरखास्त काम कि मुफ्ती से हरे वा खबरा सोच और समझ सरा और पदगी नियत और पदगी गरज बांधे वारिदन शी जे अगिना मुगाता सफल अकायद और नजरियात इजदा को नदाब जमगाता सुदी पर डेर पैदमन और मुनाफा बख्शवी लिहाजा किताब दे पर दावत पर काम मजहबी स्कॉलर हजरतुल अल्लामा मौलाना मुफ्ती इकरामुल्लाह जुनैदी साहिब इंचार्ज दारुल इफ्ता जामिया जुनैदिया गफूरिया खतीब जामिया मस्जिद अज़रवनी हयाताबाद पेशावर इतास दिनारों पगोंज के माइक में तशरीफ राउली पर जोश अंदाज सर जगह इस्तिकबाल को नारे तकबीर नारे रिसालत तादारे खत्मी नबुव्वत तादारे खत्मी नबुव्वत नारे तहकीक नारे हैदरी शुहदाए करबला
कत्ले हुसैन मर के यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अहले बैतिहि व उलमाए अहले सुन्नतिहि व औलियाए मिल्लतिहि अजमईन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद कूनू मअस सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। व मिना मोहब्बत शरा दुरूद इब्राहिमी दुरूद शरीफ वाय अल्लाहुम्म सल्लि अला मुहम्मदिन वअला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वअला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या इमामुल मुत्तकीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या मुर्शिदी या रहमतल लिल आलमीन। रब्बिल इज़्ज़ात खालिक कायनात रब्बिल जलाल बदगे रूहानी विजदानी ईमानी महफल मिलाद शरीफ के च सिलसिला द ईसाल सवाब द सैयद शुहदा शहीद करबला इमाम अली मकाम जनाब सैयदना व सैयद सकलैन इमाम हुसैन अलैहि सलाम और द शुहदाई करबला अलैहिमुस्सलाम को मुनासबत सरा इनकाद शोए दे। अल्लाह करीम खालिक हमने प्रोग्राम शुरू दे बदे के नाथफानी मनकबत शरीफ और डेरो खल्क जमान उड़ान दे हाजिरी ओला बोला ज़दख वाले हाजिरे द पारा मुख्तसर हाजिरे द पारा दस्तासो मुखातबियम उड़ान देना जखपलो खबरों तरफ तलाश शम हो कचरे दखपलो खबरों नवड़ान दे दे खबर इजहारो न कम शायद जे जमा खबर मुकम्मल और बराबर नशी। अल्हम्दुलिल्लाह बदगे जामिया करीमिया गफूरिया के हुकाल के मुख्तलिफ किस्म इज्तिमाआत तासु दलतवी नहीं और मुख्तलिफ किस्म तकरीबात दल तकीगी याद साथे दगा तकरीबात और दगा लो एहतिमामात च द चाप निगराने के द चाप काविशुनो बांदगीगी दास वड़ा खबर न दा जमा मुराद पीरी तरीक़त रहबर शरीयत जनाब मुहतशम व मुकर्रम मंजूर नजर गौस ज़मान डॉक्टर बजीर रहमतुल्लाह अलैह जनाब बरादर मोहतरम हजरत अल्लामा मौलाना शेख तरीक़त पीर सईद हुसैन से दामद बरकातुल अलैना और दावी सरदा टोलो रफकाओ जनाब हजरत अल्लामा मौलाना नूर यासीन से दामद बरकातुल अलैना ददत कम प्रोग्रामों दी पर सरपरस्ते कीगी दयो खबरायात साथे न चा सरा वक्त ज्यादा पेशदा प्रोग्रामों न कई
نه چا سره پیسې زیاتېږي چې په دغې پروګرامونو باندې خرچې کوي او نه څوک دومره اوزګار دي چې دغې پروګرامونو له بغیر د مقاصدو بغیر د فوایدو څه اهمیت ورکړي د مختصر په دغه وخت کې که چېرې موږ وګورو تاسو دلته پروګرام په کثیر تعداد کې خلک وینئ او دلته راجمع کېږي که د قبله وقافه حضور غوث اعظم رضی الله تعالی عنہ د 11وی شریف پروګرام شي په دغه پنډال کې د حضور غوث اعظم نغمې او منقبتونه تاسو اورئ او کتیر په تیره باندې د پروګرامونو دغه لیست را شمار کړی شي قدم په قدم باندې سیدي سین سے مبارک د دغه پروګراماتو اهتمام کوي تر دې پورې چې کله 11وی شریف خبره راغله هلته د حضور غوث اعظم منقبتونه بیانېږي که د 11وی شریف نه بعد غوث زمان ډاک بابا جي رحمت الله علیه اوس راشي دغه پنډال جوب در جوب ډک وي دغې پروګرامونو انعقاد ما مقصد دا دی چې نه څوک اوزګار دي نه چا سره پیسې راورېدلې دي که جناب قبله جناب سید حسین سے مبارک د دغې پروګرامونو انعقاد کوي 2 لاخ خپل سیم مبارک یو درس ورکړی و او هغه درس دا و چې د خپلو ماتحتو د عقیدې خیال هم وساته او د اعمالو خیال هم وساته که دا موجوده صاحبان دغه پروګرامونه کوي دا د دوی تاسو احسان وګڼئ یو طرف ته د خپلې عقیدې پیغام د میلاد النبي په صورت کې درکوي د 11وی شریف په صورت کې درکوي او نن چې کوم پروګرام غونډه ده د حضور مبارک د نوسي د شهید کربلا امام علي مقام امام حسین علیه السلام مبارک د پیغام په نامه باندې د فکر په نامه باندې د هغوی مبارک د ذکر په نامه باندې دا پروګرامونه دې دپاره کېږي که زه دغې ټولو خبرو نه په لنډو الفاظو کې یو د پیغام نامه ورکم هغه دا دی چې دا موجوده صاحب مبارک او د هغې سره رفقای کار چې څومره دي دا زموږ ستاسو نه د حضور د در نه لرې کول غواړي نه موږ د خواجه صاحب د در نه لرې کول غواړي نه موږ د حضور غوث اعظم د در نه لرې کول غواړي نه د صحابه کرامو د در نه لرې کول غواړي او نه موږ د اهل بیت اطهارو د در نه لرې کول غواړي دوی احساس دی په موږ تاسو ټولو باندې چې الحمدلله وخت په وخت باندې موږ د خپلو اسلافو سره یو لینک برابر کړی دی زه زړه نه د کومې نه هر کله والله العظیم د دوی د مخ نه وایم ځکه دلته پروګرام کې حاضر وم که غایب وم چې دلته پنډال کې زه پروګرام وګورم ما له دا یو خبره ذهن له راځي چې د سید حسین سے مبارک باندې که نورالدین شهید رحمت الله علیه کومه خواري کړې ده که معین صاحب رحمت الله علیه کومه خواري کړې ده که عبدالعظیم صاحب رحمت الله علیه کومه خواري کړې ده که حضور قبله ډاک بابا جان رحمت الله علیه کومه خواري کړې ده خواري ضایع شوې نه ده ګلستان نور هم آباد شوی دی الحمدلله حاضرینو دا مونږ چې دلته ناست یو زمونږ د عقایدو ابیاري کېږي زمونږ ذهن سازي کېږي دا هغه څیز دی چې زمونږ ستاسو د دواړو جهانو په کار باندې راځي زه به تمهیداً چې کومه بله خبره ضروري او بیا ډېره ضروري او بیا ډېره ضروري عرض کول غواړم هغه دا ده د ټولو توجه به ماته وي که د دغې پروګرامونو په هکله باندې د ستاسو دماغ پلاو شولو سبحان الله جواب هم راکړو یو ګزارش درته دا کومه او هغه ګزارش دا دی چې تاسو د وجې نه ټول پروګرامونه آباد دي د ستاسو د وجې نه د سید مبارک رحمت الله علیه دربار آباد دی دا واضحه ده خو یو آبادي مطالبه درنه زه کومه او هغه آبادي دا ده چې د صاحب مبارک پروګرام مو آباد کو دربار مو آباد کو یو مطالبه دا ده چې دا ټول شیخان به د صاحب مبارک مدرسه آبادۍ خپل بچي وله ورکوي صرف اور صرف د پروګرامونو پورې د خپل مسلک خدمات مه تړئ چې مونږ ووایو چې صاحبان مبارکان پروګرامونه کوي مونږ عقیده به نه ګډوډېږي زمونږ اعمال به نه ګډوډېږي یاد ساتئ که هر څومره چت مضبوط شي خو لاندې پیلر ضرور غواړي چې هر څومره لنټر مضبوط شي لاندې دیوالونه او بنیاد مضبوط غواړي
که د خپله د عقیدې دغه پروګرام د عقیدې دغه مزاج د عقیدې دغه لوی پیغام که چېرې تاسو مضبوطول غواړئ دا به هله مضبوطېږي چې نیم بچي د کاروبار له ورکړل نیم بچي د سکول له ورکړل نیم بچي د کالج له ورکړل په دغې ټولو بچو کې یو بچی سید حسین صاحب مبارک له راولی او کېنوئ او دا ورته گزارش وکړئ چې لکه څنګه تا باندې د لنډي کوتل شهیدانو وینه توی شوې ده او تاسو له کومه مرتبه درکړې ده دا بچی متاله درکو او د دې نه داسې جوړ کړه لکه سید حسین صاحب مبارک هله به زمونږ کوم مدرسه زمونږ خانقاه او والله العظیم یو خبره رسول غواړم چې خانقاهونه چې څومره خانقاهونه دي دا به هله آباد وي په دې باندې هیڅ قسمه حمله د بد عقیدې د ګمراه کېدو به نه کېږي چې څو پورې په خانواده او په استانه کې د علما کرام موجود وي چې کومه استانې خاوندان او پیران صاحبان مبارکان چې څومره هم دي د دوی استانې به آباد وي چې کله به علما کرام پکې موجود وي دا رسول غواړم په دغې پروګرام کې زما همدا یو میسج دی چې دا مدرسه چې کومه کې مونږ ناست یو او مخامخ د پټکو والا طلبا او علما راته ناست دي وکئ داسې خپل بچي کریمیې له راولئ کریمیې کې ورله داخله وکئ د چا بچي چې څومره عمر والا دی د عمر مطابق فیصله وکئ څوک حفظ ته کېنوئ څوک علم ته کېنوئ که څوک باباجي مبارک روح خوشحالول غواړي نیډر بچی پکې پیدا کړئ که څوک حسیني جوړېدل غواړي د حسین علیه السلام مبارک په نقش قدم باندې علم ورته وښوئ که څوک ابوبکر صدیق په شان دی نډر صحابي د مقام او د رتبې والا انسان جوړېدل غواړي د ابوبکر صدیق رضی الله عنه میشن داو د خپلو بچو نه عبدالرحمن جوړ کړئ د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه میشن داو د خپلو بچو نه عبدالله ابن عمر جوړ کړئ دارنګې حضرت علي میشن داو د خپلو بچو نه حضرت حسین ابن علي جوړ کړئ حضرت حسن ابن علي جوړ کړئ خپل بچي علم نه ورکړئ دین نه ورکړئ هر طرف ته به د یا رسول الله نارې وي هر طرف ته به اصحاب کرامو د زنده باد نارې وي او هر طرف ته به غلامي د اهل بیت اطهارو خواره وي محترم حاضرینو اگرچه وقت مختصر دی زما موضوع دغه پروګرام موضوع یو د دې سره مناسبت باندې پکار وخت لیکن زه وایم چې دا کومې خبرې ما د ډېر وخت نه زړه کې ساتلې وې او په تېر چې کوم غټه اختر شپه تېره شوه سید حسین صاحب مبارک سره ما په میسجونو باندې سره رابطه وه همدا یو گزارش مو ورته کولو چې صاحب مبارک تاسو مریدان ورځ په ورځ باندې الحمدلله زیاتېږي کمیږي نه غلامان زیاتېږي کمیږي نه خو د مدرسې د طلباو چې څومره شیخان دي هغوی ته دا گزارش وکړي چې خپل بچي مدرسو راکړي او که چا بچی خپلې مدرسې له ورکړو والله دنیا کې هم دا پلار کامیاب دی آخرت کې هم دا پلار کامیاب دی غرض مو دا حاضرینو امام حسین علیه السلام کانفرنس دی ذکر حسین فکر حسین علیه السلام و علیهم السلام په دې مناسبت سره یو خبره نیمه عرض کول غواړم حاضرینو دا خبره به یاد ساتئ ما طرف ته هم توجه شته که نه د دغې پروګرام او د دغې محفل شریف غرض او غایه دا ده او د دغې پروګرام او دغې محفل شریف مقصد دا دی چې مونږ د حضور د غلامانو غلامان یو د حضور د خاندان غلامان یو دا پیغام در سره یوسئ مونږ اهل سنه والجماعه مونږ هغه خلک یو چې دا خپله خبره زه مخ په وړاندې بوتل غواړم د هغې نه وړاندې ستاسو یو ذهن ته یو خبره کوزول غواړم چې مونږ ته خپلو صاحبانو کومه لار پرېښودې ده هسې نه چې خطا نه شي هسې نه چې اهل بیت اطهارو په عصمت باندې چا نه ګوته اوچته نه شي
حسنا چې د اصحاب کرامو په عظمت باندې د چانه د الفاظ انتخاب غلط ونشي. یا ساته اهل بیت اطهار دا زمون د سترګو تور د سر تاج دی، خو لیکن دا جمله یاد وساتئ چې د اهل بیت محبت د اهل بیت اطهار سره محبت دا درس موږ نه راکوي چې د اصحاب کرامو بې ادبي وکړي، او نه د اصحاب کرامو محبت موږ دا درس راکوي چې العیاذ بالله د اهل بیت اطهار بې ادبي وکړي. نه نه، موږ د صحابهو دا درس راکړی چې اهل بیت د سر تاجونه دي، او اهل بیت موږ ته دا درس راکړی چې اصحاب کرام د سر ګلونه دي. موږ ته اصحاب کرامو اهل بیت اطهارو د یو بل مینه ښودلې ده. غرض مو دا سرورزو عالم نور مجسم شفیع معظم احمد مجتبی محبوبی کبریا جناب محمد رسول الله ټول وایي صلی الله علیه وعلى آله وصحبه وسلم. حضور مبارک ارشاد فرمائی ادببو اولادکم علی 3 خصال. حضور فرمائی خپل بچو ته 3 قسمه کردار ور وښایئ. خصال علما ناس دي، یو عادت وي یو خصلت وي. خصال د خصلت نه یو خصلت په حقیقي معنو کې د انسان کردار ته ویلی شي. حضور فرمایي خپلو بچو له 3 قسمه څیزونه وښایئ. اولنی حضور فرمایي حب نبیکم، خپلو بچو له د حضور مینه وښایئ. دویم حضور فرمایي وحب اهل بیتی، وفي روایت حب اهل بیتی. حضور فرمایي چې د اهل بیت دویم نمبر بچو ته د اهل بیت مینه وښایئ. و دریم نمبر حضور فرمایي وتلاوت القرآن، وفي روایت قراءت القرآن. حضور فرمایي دریم نمبر چې خپلو بچو ته د قرآن تلاوت وښایئ. گویا حضور فرمایي خپلو بچو ته خپلو بچو کردار داسې جوړ کړئ چې د هغوی د کردار نه دا پته لګي چې د حضور عاشقان دي، د هغوی د کردار نه دا پته لګي چې د اهل بیت غلامان دي، د هغوی د کردار نه دا پته لګي چې دا د قرآن کریم ویونکي دي، په قرآن باندې عمل کوونکي دي. گویا حضور فرمایي خپلو بچو ته زما د اولاد مینه وښایئ، د اولاد مینه وښایئ. د ما اولاد د تاسو دی، اولاد به د تاسو وي، خو مینه د ما اولاد ورته وښایئ. خپل اولاد ته زما د اولاد مینه وښایئ. څنګه مینه وښایئ؟ محب تبری علیه رحمه یو روایت ذکر کوي. د محب تبری په حواله باندې رسول غواړم. یو ورځ عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مبارک سره ډېر زیات مال غنیمت راغلی و. ستاسو توجه لږه واوړېده، اورېدل نه غواړم. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په دغې حدیث باندې څنګه عمل کوي چې حضور فرمایي خپلو بچو ته د ما د بچو ادب وښایئ، د ما بچو مینه وښایئ. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه له بې شماره مال غنیمت رالو، او عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په د هر چا د حصې د برابر خیال ساتلو لپاره عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مال تقسیم کو. چې کله د خپل زوی د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما د عمر فاروق صاحب زوی د عبدالله نوم دی مبارک رضی الله تعالی عنه نمبر راغی، نو مال غنیمت کې ول 1500 درهم ورکړل. سو درهم ول ورکړل 500 درهم ول ورکړل. دغه خلکو کې چې کوم خلک راضي عمر فاروق سے مال غنیمت تقسیمای په دې کې سګوري چې مسجد نبوي شریف باندې حضرت امام حسن المجتبی رضی الله تعالی عنه رالو، ورته فرمایي چې مرحبا بكم اے د محبوب بچو، اے د محبوب وسو نسو، تاسو ته مونږ هر کلی وایو، ستړي مشي وایي راشئ. عمر فاروق سے بولا 1000 درهم ورکړل. لږ وخت بعد شهید کربلا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام مبارک رالو، استقبال شو، پروتوکول ورکړی شو. امیر المؤمنین ولاغي مبارک لم 1000 درهم ورکړل. چې کله حسنین و کریمینو ته
حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ زر درهم ورکړل خپل زوی ول راغی ورته یې فرمایل ابا جان امیر المؤمنین دا حسنین کریمین لواړو چې زه به غزاګانو کې د دین په خدماتو کې حاضر دم حتی الان تر اوسه پورې زه په خدماتو کې یم چې چا دین دپاره ډېرې قربانۍ دي هغه د 500 درهم ورکړل او زوی هم د ستا دی او چې چا دومره خدمات نشته امام حسین او امام حسن رضی الله تعالی عنهما واړه هغوی له زر درهم ورکړل ما له زر پکارو هغوی واړو هغوی له 500 پکارو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ولا جواب ورکړي او بچی ته دا ادب ښایي چې کوم حضور مبارک فرمایي ادبوا اولادکم خپلو بچو ته د ما د اولاد مینه وښایي ورته فرمایي علما تشریف فرمایي خپل زوی ته وایي چې که د 500 د زرو دا فرق ما کړی وي دا فرق ما دې د وجې نه دی کړی چې دوی خدمات به ډېر وي دوی جهادونو ته ډېر حاضر وو ورته فرمایي بچیه لاړ شه فاذهب فأتني بأب كأبيهما وأم كأمهما وجد كجدهما وجدة كجدتهما وتفرمای بچیا اے عبدالله کما دوی لا زر ورکړي دي او دا هر چا په ډبل باندې ورکړي دي لاشه د مور غوندې مور را پیدا کا لاشه د پلار غوندې پلار را پیدا کا لاشه د نیکه غوندې نیکه را پیدا کا لاشه د نیا غوندې نیا را پیدا کا لاشه د ماما غوندې ماما را پیدا کا لاشه د تره غوندې تره پیدا کا پلاری حضرت علی شریف خدا دی مور فاطمه زهرا ده نیکه محمد رسول الله دی نیای خدیجه الکبرا ده او تری جعفر رضی الله تعالی عنہ دی او ماما گانی یو طرف ته قاسم رضی الله تعالی عنہ دی او توری حضرت رقیہ او ام کلثوم رضی الله تعالی عنہما دی کما دین هر څه په ډبل باندې ورکړي نیکه رسول الله غړي نیای خدیجه الکبرا ده لارې حضرت علی شریف خدا دی او مور فاطمه زهرا سیده کائنات ورته فرمایي چې دوی له مزر خدماتو د وجې نه دي ورکړي د چا سره نسبت دی ته خو د هغوی نسبتونه وګوره په دې بنیاد باندې رسول غواړم چې حضور مبارک موږ ته فرمایي چې ادبوا اولادکم علی 3 خصال خپلو بچو ته 3 ادبونه وښایئ د حضور محبت ورته وښایئ د رسول الله مبارک د بچو محبت ورته وښایئ نن که جناب قبله زیوکار جناب سید حسین سے مبارک دلته پنډال کې د سرکاو تعداد راجمع کړی دی تاسو ټول د سید حسین سے مبارک په مصر د بچو تاسو ته د حضور مبارک د اولاد محبت درته ښایي په دې حدیث مبارک باندې عمل کوي او اختتام صرف یو خبره باندې کول غواړم اگر چې ټیم پوره دی خدای و خبره چونکې خبرې خو ډېر زړه غوښتي خو وخت مختصر دی او په دې باندې خپلې خبرې ختمول غواړم ازینو معذر کو او عرض مداو کو چې خپل عقیده د مشرانو هغه درس د مشرانو هغه طریقې کار درنه چېرته پاتې نشي داسې بیکار خلک زموږ اهل سنت والجماعت کې رادننه شوي دي چې څوک د اهل بیت اطهار و محبت نامه دې ته وایي چې صحابه کرامو ته اعوذ بالله سپک ګوري اصحاب کرام مبارکانو ته درانه نه ګوري ګستاخي او بې ادبي خو په یو قانون باندې نشي کولی ځکه چې ځان ته اهل سنت وایي ریاست یو بې ادبي ده او یو کم قتل دي مشرانو دا طریقه ښودلې ده چې د حضور ادنا صحابي د زمانې د ټولو غوثانو نه اعلی او بالا دی خبره رسول غواړم یو روایت او هغه روایت چې کوم د ستاسو ذهن ته درګرځول غواړم تاریخ دمشق جلد نمبر 2 صفحه نمبر 602 کی یو روایت رسول غواړم یو ورځ حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنه ولاړ دی او خطبه وایي
इमाम इब्न असाकिर तारीख दमिश्क या तारीख इब्न असाकिर और तारीख मदीना और दमिश्क में दगे द्रे वार्ड नमूने बांधा किताब मौसूम दे फरमाए कि हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो मिंबर बाने वलाड दे खुतबा फरमाएला बदी दौरान की हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुबारक जुमात रातन नशो रावी फरमाई चिकला हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उरीदो दासमा दा टोल तकरीर खुलासा दा चिकले उरीदो नुबती दौरान की उमर हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला खुतबा मुख्तसर कड़ा वड़ाई कड़ा तकरीरी वडू के को रापुशु बदी दौरान की चिकला अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला खुतबे न रापुशु हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला जोई हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला खुतबे तबर हो तकरीर शुरू करो और तकरीर की यो रिवायत हुई और दा रिवायत लगवावे वे फरमाए शेखन को सोच ला इलाहा इल्लल्लाह आई और पोरस आखिरा बानी ईमान मुस्ताती हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाई जमाद खपल निकन और बली रसूलुल्लाह मुबारक ना और दाव और बली कि द अर्श अजीम सरा योशना ग्रीन सबस यो तख्तेरा हुजूर फरमाई द अर्श अजीम सरा योशना तख्तेरा द लड़की वाला यो तख्तेरा और पागी बानी दाली कलेशी दी कि द आल मोहम्मद जमाअत और ग्रुप का कलिमा वेला और आखिरत बानी ईमान मुसातलो द आल मोहम्मद जमाअत में अल्लाह करीम जन्नत दाखिलाई हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला फरमाई कि ए द हुजूर मसीहा ए इमाम हुसैन चिदा कम द अहले बैत ग्रुहना द दीद साला मदा चिदी जन्नत दाखिलेगी हुजूर कम अलामा खुद लेला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो फरमाए कि द अहले बैत ग्रुह द अहले बैत सर मोहब्बत को उनकी चिकुम को अल्लाह करीम जन्नत तबूजी दब अल खलफी कि नब अबू बकर सिद्दीक पसे बदर दिवाई नब उमर फारूक पसे बदर दिवाई नब उस्मान गनी पसे बदर दिवाई और वे फरमाए हजरत इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और नब सलमान प्लार पसे बदर दिवाई और बे और तवे फरमाए कि दाऊद सलोर खुलफा पसे बदर दिवाई और वरसरा अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला पसे बदर दिवाई दाद अहले बैत जमाअत दा जन्नत दाखिलेगी दाहो क्लियर कटता जो खुलफाए राशिदीन बस इसकी पूरी वयन दाद अहल सुन्नह व जमात देरीन खारिज दे अमीरुल मोमिनीन अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पढ़ीर खबरों की पढ़ीर तारीखी वरक़ातों की चिसली के लिए शीरा मखफल से बांधे खुले की नियात साथे उमर बिन अब्दुल अजीज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हकला चा पुख्तरा उकरा उमर बिन अब्दुल अजीज अफजल ताबिईन दे दा अफजल दे कि अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अफजल दे हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज दा ताबिई दे दा अफजल दे और अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अफजल दे और तो जवाब मिलावेगी कि द हुजूर मुबारक सरा पर जिहाद की चिकम असूल मंडे वाली दी दा सहाबे किराम पर असूल पर पोजो के च द जिहाद कमरा खावरा और खटत नशवेदा दा सहाबे किराम द असूल द पोजी खावरे और खटे दाद उमर बिन अब्दुल अजीज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अफजल दी दा की दा मुसल्लम दा दीर खबर ब्या मरसूम पखबल से बांधे फमुम दा साहिबान दा की दबर खोदे दा चिन्ह बस सहाबे किराम बस स्पति स्पूरे वायु बल्कि स्पत सोच तुम न सातु और न दा अहले बैत अतहार पसे हर चाजान न मुकाम दे मुम अहले सुन्नह वल जमाअ दा ऐलान कहो कि हम दर वालों के भी गुलाम हैं और हम घर वालों के भी गुलाम हैं व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह
जज़ाकुमुल्लाह बारकल्लाह सनल जज़ा दाव जनाब हजरतुल अल्लामा मौलाना मुफ्ती इकरामुल्लाह जुनैदी साहिब ढेर बेहतरीन अंदाज की उनका दास्ता अल अकीदा अमजिया औलाद का मोहतरम सामिईन मांजा टीम शवदा इंशाअल्लाह सफुना गुजरो सफुना के बुमन जामी सरादा को और बिया इंशाअल्लाह अजीज महफिल पाक दोयम नशीस जगीता जमगदा से मेहमान मुकर्रर तशरीफ दौड़ी कि यकीनन आगादा के दरबार ता अव्वल जल बांध राजी इंशाअल्लाह अजीज संगी वस्फ अदब एहतराम सरा कसीर देदार की नासे इंशाअल्लाह दोयम नशिश की वहम उम्दा शान में अदब एहतराम सरा नासे इंशाअल्लाह अजीज आगा मेहमान मुकर्रर अव्वल खुसूसी अंदाज की वहम गौतास का अव्वल पैगाम लाने के इंशाअल्लाह अजीज अजान के लिए अजान पसी मुद्दसिल जामी सरा मुंजदा की और दे मांझा पसी इंशाअल्लाह अजीज मुद्दसिल महफिल पाक दोयम नशिश शुरू की